اگران کتن کو شہید احسائی عظمت خان چه تعلق تحصیل تنگی زیم گلزیب کلی سرو نن ترہاگرو وجلی شہید کڑی داغ جنازہ شولو پزرگوش میرا کی پاکی خلق گڑونو کو صد آغا اخلاق صد آغا جزی او صد خپل ڈوٹے سر داغا مخلصی داری سیاسی پارٹی مشر چکم دنو آغا مجبور کچھ داغا جنازے لرالو مذہبی سکالران پولیس اخلکاران د ایجنسو مشران بریگیڈیئر عابد صاحب خم پدغه کی گڑون کړو آرمی پلوی تعداد کې راغلی وا نن تحریک طالبان دغه مرگ منلی چې دا منګه وجلې دی او چې دا منګه کم شاخ ته په 400 کې نو دا غوی وجلې دی. بهرحال پولیس چې کلم وردی واچی دشمنان زیات شي ډیر خلکو نه منګه ورو چې چا سره څه دشمنی و چا سره څه بدی و نو ترهګرو سره دوی دشمنی دروانکارو سره دوی دشمنی د اسپروشو سره دوی دشمنی او بیا دوی په سپیشل برانچ کې نو په سپیشل برانچ کې چې کم دی دی ته وای خوپیه ډیوټي نو ډیوټي اډیر پیمانداره سره کوله سار شپګنی می بجې دی د کور نه په موټر سایکل وتل دی ایسای شو تانیدار شو او ترنن روزه پورې دی په موټر سایکل باندې ګرځید او اکثر چې دا سټیم ما ملاویدن روټه لبه کور ته ځان را رسو گلزیب کلیو دا علاقه پیڑی رضیات غمجن یتیم شو پی پیوڑی رخلاقی سلام کلام کی ډیر مخ کی خو مر خخ دی اللہ پاک دا سی مرگ منگ لمرا کی چی ہویا کسان بدی زان سرا بغیر صدقه چی کم دیو جنت تبوزی دا پیغمبران نفس چی کم دوی مرد بدا علا دا شہید دا او دا شہید لجنن دا کم خلق راغلو پا کم تعداد کی راغلو دا کم الوی جنازه یوشولا نو یقینن دا داغ دا خدماتو وجہ وا ان پدے موقع پولیس والا تم دا وایو پلے پازت تم کرے دا ولست سرمینم ساتھی پلے ڈیوٹی سے سونا پی ایماندار ہے سروی نو دغه شانتی بس تایل کی گی لکا سنگ چنن عظمت ایسا استایل کی گی دا ارچا پخلے باندے دا خو گمان خ خبرے خ اخلاق او داسی پولیس والا ول دلری پرتو سی مون راغلیو چیغوی د زله بدر شوی دی دی زله نه بهر ډیوټه کوي خو په دغه جنازه کې شرکت وکړو نو دغه ذمہواری چې کومه تحریک طالبان منلې ده چې دغه منګه وچلې ده دا بدرنګ پیه زه یو مور مې اوس لیدل او جړلې نو دغه مور دغه وښ کې بسو کوچي هغه یتیمان بچی شپک دغه سو ګناه وا ته د څه چا څه خون رنګ کړي وا چې دې ټارګټ شو دیو وجلې شو الله خدای پاک ډیر خمو قام ورکو خو سوال دادی چې د څه ظلم کړو څه زیاتې کړو چې تاسو دې نه حقو دا د خانمۍ تاڼې په حدودو کې دا شهید شوی دی او نن د جنازه په پولیس لین کې 11 بجو شولې 15 بجې دلته جنازه وشوله اوس قبر ته خور ته سپاري په زرګو تعداد کې چې کوم دنو خلکو په دې کې ګډونو کو او د ارګون مشران ولا راغلو ستاسو نه اپیل کو چې الله پاک ته غته بخشش ور نصیب کی ولله دا خاندان تا او دا کلی گلزیب کلی دا پی یتیم شو خدای دې دوی لم صبر ور کی او مونږ وسره کلک ولاړو دا غي بچو سره ولاغي د پاره دعا کوي تاسو ورته خون دعا کوي.